السلام علیکم ګرانو دوستانو. په سوشل میډیا باندې د ماویه یعنې د ګل چاهت یو ویډیو وایرل شوی. د دې ویډیو وایرل کېدو نه پس په سوشل میډیا باندې خلکو قسمه خبرې د دې متعلق وکړي، خو د بعضې خلکو د وینا مطابق دغه هلک دا کم چې ګل چاهت ښکلی دا د هجراتوب په دوران کې د ماویه یعنې د ګل چاهت شاګرد پاتې شوی دی. کله چې دا ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شو نو د دې ویډیو په باره کې ګل چاهت یعنې ماویه یو وضاحتي بیان هم وکړو چې په هغې کې د هغه وینا وه چې زما عزت اوس هم محفوظ نه دی، او په تبلیغ کې د کشرانو نه علاوه ډېر داسې مشران چې موږ ورته د عزت او د قدر په سترګو ګورو هغه هم زما د عزت خرابولو کوششونه کوي. الله د رسول په لاره کې په پیغمبري لاره کې او د هغې خلکو زه نومونه اخیستل غواړم. دې تبلیغیانو کې کوم چې خلک دي مشران هغې هم ما سره دومره ظلم زیاتی کړی دی چې تاسو ته زه ویلی نه شم، خو زه د دین بدنامي کول نه غواړم. ګرانو دوستانو، اوس زه تاسو سره د دې خبرې متعلق یو دوه خبرې کول غواړم. په کار خو دا و چې ګل چاهت یعنې معاویه د اجراتوب نه توبه ویستلو نه پس ښکلې ږیره پریښې وې او همدغه رنګ خپل ژوند یې د دین اسلام په خدمت کې وقف کړی وې، نو نن به ده ته دا مسلې نه را پیدا کېدې. او بله دا چې تبلیغ یو داسې عمل دی چې کله هم یو سرکشه او ګناهګار انسان واپس د دین طرف ته راتلل غواړي نو هغه خپل ژوند په تبلیغ کې وقف کړي. په کار خو دا وه چې د تبلیغ مشرانو د داسې خلکو په سر لاس ایښودی وی او د هغوی د سره اوږه په اوږه ولاړ وی او په صحیح طریقه یې د دوی د اصلاح کړی وی چې دوی د بیا دپاره د داسې غلطو لارو نه منې شي. خو چېرته د تبلیغ په لاره کې هم داسې خلکو ته تحفظ نه میلاویږي او دوی سره قسمه غلط کارونه کیږي، نو بیا د داسې خلکو اصلاح کېدل ډیره زیاته مشکله ده. الله تعالی دې په موږ ټولو پښتنو خصوصي رحم وکړي، ځکه چې د قوم لوط په دې نجس عمل کې زموږ پښتانه ډیر زیات ملوث دي.